बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम कदरमंदो और दुनको कतुनको द मतलुनो किसे वोयुन के शखाले और उन जमुंगे सरा मतल देची द पदासी मुकोबान इस्तेमाली सुम्रती खलक ताबलरी हमरती खलक कार अखली सोक सी सुम्रा बार उलेशी सोक सुम्रा कार कोलेशी नो आउम्रती खलक कार अखली नो नन जमुंगे सरा मतल देची सुम्रा खरगेवी आउम्रे बारगेवी او د دې متل چې په شابه نه کومه کیسه ده هغه به درته وایم د زمیدارو سره د پټو پولو سارو وخو سره ریلیټډ کیسه ده نو کیسه داسې ده چې په خوا باندې یو زمیدار کاکا او ظاهر خبر ده چې زمیدار وینو هغه به سارو هم ساتي لاغونه بیا زمیدار څه کوي چې خالص خوراکونه کوي که نه ماسته کوچ پی شوده دغه سیزونه ته لکه هغه خوراکونه نه کوي کوم چې د ماشینونو نه راتیر شوي وي دغسې خوراکونه نه کوي او کلم چې دغسې خالص خوراکونه یو سړی غواړي نو بیا لازمي خبره ده چې کم زناور وي هغه دپاره واښه راوړل او د هغه دپاره دغه خوراکونه راوړل دا ضروري وي نو پخوا په زمانه کې یو زمیندار کاکا و او هغه ځان دپاره یو خرګۍ اخیستی و او په دې وجه باندې لږ ارزان هم اخیستی و چې ځه خورا غټ بشي او زه به پې ځان لرسي معمولي کارونه به پې کوم او را غټ بشي ورته نو زمیندار کاکا به په دغه خرګي باندې دغه واښه راوړل د دې څارو دپاره لږ لږ کارونه به پې کول بله ورځ د دې زمیندار کاکا په بل کلي کې څه کار پېښ شوی و ښادۍ دپاره تو یا څه غم و هغه دپاره تللو پخوا خو به چې خلک لاړه که نه د چا کرم ښادۍ دپاره به لاړه نو هلته به بیا بلا بلا شپې کولې او دا و چې هغه خلکو به هم نه را پرېښودل چې تا خو یوه شپه دې وکړله اوس به بل هم کې بله به هم کې هغه دغه رواج و خلکو به نه را پرېښودل ډېر زیات د میلمه به ډېر زیات قدر کوه ډېره مینه به ورکوله نو زمیندار کاکا وویل چې زه خو زما بل کلي ته او بیا خو چې زه لاړ شم نو څارو دپاره واښه راوړل دي د یو ته هغه خوراک پوره کول دي نو راشه داسې به وکړمه چې په دې خرګي باندې به ډېر هر څه راوړمه د دوه درې ورځو واښه به هم راوړم او خوراک به ورته را پوره کړم نو خو بیا زه نه وم نو زه د څارو دپاره به خوراک انتظام شوی یو پورا بھائی ورتا نو بس تلے دے زمیندار کاکا واخی ام ڈیر کری اونور سامان مامان ہم راغستے دے بس پخرگی بانے بارک لے دے خواتے چبل کم گاونڈی زمیندار پٹھے کی لگیا دے نو اگت ویری چرا شدہ بارہ سر دی اگت اچت کری خرگی تھا نو اگو اور سر بار اچت کرے دے بار وہ دمرا سے واؤ چی دا خرګي پکې نخ کارې دولکه پټکلې وو خو بیا اول کې دا وی کنه چې خرګي هم تازه تازه ونو تزه پورې تلو خو تزه پورې تلو نو بیا خرګي بس را پریوتې دي نور د تللو نه دی کنه بس د خوځو والې ټکولې دی خو هغه د تللو نه دی نو خو کې پټی کې بل زمیندار کاکا لګي دی هغه ته وی چې لکه پلان کې راشو دا بار سره اوچت کا زمیندار چې راغلی دی نو بس بار یې راوچت کړی دی چې کتلی دي لاندې خرګۍ دی چې خرګۍ هغه دومره شوی و چې دا بار دومره سیوا و چې خرګۍ پکې نه ښکارېدو هغه ورته وویل چې لکه پلانکي دا څه کې تا دومره بار پرې خرګۍ باندې اچولې نو زمیندار کاکا ورته ویلي چې دا خو زما څه ضرورت و چېرته تللم د یو څو ورځو لپاره نو ما وویل چې راشه زه به پې نن بار لږ ډېر راوړم او سټاک به پوره کړم هغه ورته ویلي چې د خدای ظالمه څومره چې خرګۍ هغومره یې بارګۍ